السلام عليكم. وعليكم السلام. من مكينة كينا من مك كينا كينا من مكينة يا رورا اغا تاسو يا اغا چه مري پا جلا بانده خشتا كاوه منگ دوانه اپا کره چه مرو تا جاره بلکل جاره بلکل رورا ٹک ٹاک زیتا را گره خا او دارا تو وای کنا چه فرس کلاس کی دی کو سکن کری او کو تر کی دی یا را فرس کلاس دی لکه خانان دی آو تانه کان دی آو او نا نو جلال او منگ خودر شو خود آغی منگ خپل پیس دو آو کنا دا وقت نرا تا خبرو که سمر پیس پاله یرا چې ته خانان دی کنه پس کلاس هم دی نو ډیر زره به وته وانه ډیر زره خډیر دی یار ما ته خو چاډې لګي یاد کړې یرا بس هیت چې من باندې خیال کړو گزارا کاوه کنه مړه سپینه ګیره سپینه بختو خو لګ لخاص کاوه دا خدای بنده زبس مړه ستار پر شل زره شوې شل زره خډیر دی مړه مړه نه په 15 زره خو دنو جوړلې وای نو مړه تاسو ته وسه کرا نه خیر دی لګ گزارا مړه تل 1000 روپیا شوې دا یارانو تو یارانو تاسو هم نه کنه چې پته کول میدره تاسو پکې خپل لټونه شروع کړئ دا څه کار رور یو خبره ته کومه 15000 شي بس دا او زما و پکې څه کمیشن یو کو نه والا من دیو کوي تر وګورا دا د کمیشن ا ز زرو په پاکستان مشوي تی خاز صحیح شو ها خو چې ګوره هغه ته سوق جاړي نه چې هغه خلک د سره په جړا شي و ته ګوره وا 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 مې وې پچی نن در دوا مې مشرا چې کوم کسان ناغري د اوخ کو پزې مې د لدی وینې تری نه کوي کنه نور را مونږ لا خپل پیسې چې لري مونږ لا چې کوم راکړي واپس یې والا پچی نن در سره زو څه څنګه راخو خره ټیک تا زه چې زو زه هغه لګای گاونډیا مونږ جاړي سره ها څه په څه کارو درګه مونږ سره خپل مخې درو درو صحیح دا دوا رو درګه درو درو وای نو د تاسو ته تاسو ته کومه کې مې کیسه بیانو ما ها ها با مې بیا اورا درا سره لا هو ته تیر نو چې نو واشه ری پرا تر ولې دا نو را درا خو سه ناغم ته شو د نه رسې نو دا بالا 200 روپیا واره ګړي وای سلمان خان پاشا دی بدار بدار استری کی دی او تیرے شوری آئے پچاندا خشت نرے شونی بھی اپنایا نو دوم در سحاوتی ما چرت لی دلو بھائی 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 کنا رو را پلال بھائی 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 نو دوڑا را مبی خشت کاری ایدی نکے بھائی بھائی رو خط خبر یادو ما دا خپل زوانه وا دا خپل پښان زواني وکنه وای خدایا وای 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 خدا دا پیسې واله خو نه پکې خواګه شه ها را یا دا ولې نو مخې ولې ځان دې څوک ولې زو یو دا څنګه موږ خواګه شو دا پکټ کې چې دا سمساره پرته را کنه نو په دې بدرنګي سمساري کې زه سوستا یم ډیر هلمې په شان دې سوستا یم انا را چنګي وینګ سپېمې اوستا یم او را دې غفو ته وګوره ير ورا دا دې بدرنګوالي د لاس خوره دن خپل رشتہ دار بار ملک ته تختی دي او دا مصیبت ته ماته پرې خې دې سو